د جهر تروش په باندې روخانه روړ سهار دی په خر د نګرهار کې مخایستا افم منار دی د اسلام رڼا خپرونې د پښتنې او ځواب برخه ستاسې پښتنې او د منار ځوابونه فیسبوک دلارې نظر الله ور پښتنه کړې وه چې رسول سلام په غیب باندې پوهیږي او کنه او غیب په څو ډوله دي نو جواب دا چې په غیب باندې د الله تعالی نه بل هیڅوک نه پیږي. الله تعالی قرآن کریم کې فرمایي قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا الله. یا رسول الله دې خلکو ته ویوه چې هغه څوک چې ځمکې او اسمانونو کې دي د الله نه علاوه بل هیڅوک په غیب باندې نه پیږي. او الله تعالی رسول سلام ته وایي ته دې خلکو ته ویوه چې ولو كنت اعلم الغیب لاستكثرت من الخير. کچر زب په غیب باندې پیدا ما زړه ډیر خیر را جمع کړی وي تقریبا بچی او تقریبا زره برات نه رسیدلې. نو رسول سلام په غیب باندې نه پیږي, ملائکه په غیب باندې نه پیږي, او ټول انسان او پیران دا ټول په غیب باندې نه پیږي. ځکه غیب چیزونه نه پټ چیزونه. کله کوم انسان یو څه په غوږونو باندې واوري یا ویني نو چې مخکې لیدل نو اورېدل نو د دې نه غیب وو. خو کله چې واورېده ویلیدل نو دغه دې تخکاره شلو دغه ته به غیب نه وای. غیب هغه چیزونه چې د انسان د نظر نه اخوا لیدل کیږي نه دارنګې دا غینې څه خبر اوریدلې نه. نو دغه پټ چیزونه دي دغه ته غیب ویل کېدې شي. رسول سلام هغه په غیب باندې نه پیږي, خو الله تعالی چې هغه ته وحی کړی د کوم چیزونه خبر ورکړی دی نو دغه د خبرونو د غیبونه دي چې الله خبر ورکړی دی. ډیر چیزونه قرآن او حدیث کې د قیامت احوال د قبر د آخرت تا قرآن او حدیث کې ذکر دي. یا مخکنی امتونه چې روسانو انسانانو لیدلی نه دي او په هغه باندې کنه عذابونه چیزونه راغلي دغه هم غیب دي. خو کله چې په قرآن او حدیث کې موږ ته خبر ذکر شوی دی نو دا انبا د غیب دي. خو دې معنی دا نه ده چې رسول یا خلک په هغه باندې پیږي په غیب چیزونه باندې, بلکې الله تعالی دغه چیزونه خبر بندگانو ته ورکله ده. نو خلکو ته پاغه باندې علم حاصل شو پوی شلو پی دینه روس دغه چیز چې علم په حاصل شو دغه وس غیب نه ده. خو کوم چیز چې پړ دی نو دغه پړ چیزونه دغه علم یواز د الله تعالی سره ده, بل څوک پاغه باندې نه پیږي. که رسول سلام ده, که بل ولی او نیک سره ده, که عام انسانان دي, که پیران دي, که ملائکه دي, که نور مخلوقات دي, دای په غیب باندې پیږي نه, بلکې د غیب او کلیګان هم یواز د الله تعالی سره دي. الله قرآن کریم کې فرمایي و عنده مفاتيح الغيب لا يعلمها الا هو. کلیګانې کنجیګانې د غیب او یواز د الله تعالی سره دي چې د الله نه سوا بل هیڅ څوک په غیب باندې نه پیږي. نو څوک عقیده ساتي چې د الله تعالی نه سوا بل څوک په غیب باندې پیږي دا کافر کیږي. ځکه په غیب باندې پویدل, په پټو چیزونو باندې پویدل, دغه چیزونه چې د انسانانو پیراو نه پټ دي دا غي علم ایواز د الله تعالی سره دی, د مخلوق سره نشته دی. د ځمکه لاندې چې څه دي, د ریبونو منځ کې کم ځایونه کې چې کمی ونه حرکتونه او څه کوي, د ټولو علم د الله تعالی سره شته دی. د دې وجه نه د الله تعالی صفت دی چې عالم الغیب و شهاده. الله په دغه چیزونو باندې چې د انسانانو نه پټ دی او کاغی تخکاری په هغه ټولو باندې عالم دی. د الله د علم نه ذره بره چیز کته دی او کبره دی, هیڅ شته پټ نشته دی. خو انسانان مخلوق او دا غي علم محدود دی. کم چیزونه چې هغه ته په علم حاصل شي په غي باندې پیږي, کم چیزونه چې دا غي نه پړ دی په غي باندې نه پیږي. او دا څوک چې عقل لري, پیترت لري, هغه په دې خبره باندې پیږي چې دا غي باندې پیدل دا یوازې درب کار دی چې هر غي به په غي باندې خبر دی او مخلوق په غي باندې نه پوهیږي. مګر دا چې کله هغه ته د یو لارې نه خبر ورکړی شي یا یو چیز ویني نو هغه ته دا غي علم حاصل شي نو به هغه ته غیب نه ویل کیږي. که څوک د رسول سلام بارک یا د بل چا په بارک د الله نه سیوا دا عقیده ساتي چې هغه په غیب باندې پیږي نو دا په قران او په حدیثو باندې کافر دی, په غیب باندې ایمان لري. ځکه په غیب باندې پیدل د الله تعالی صفت دی. کله کله د الله صفت څوک د الله نه سیوا بل چاته ورکی نو د الله تعالی سره شریک وګرځاو. دا بور د پیغام د لاري پوښتنه کوي چې په جنازه کې یو طرف ته سلام ګرځول کی که دوه طرف ته. نو دا چې جنازه کې سلام د منصب شان سلام دی, نو په کار چې دوه طرف ته سلام وګرځيږي, که یو طرف ته سلام وګرځيده نو په هغه سره مقصد ادا شه. خو سلام کې دعا د سلامتی ده. د دې وجه نه څنګه چې عام منځ کې دوه طرف ته سلام اړول کیږي او رسول سلام فرمایي چې کله سلام اړوي نو ستاسو خې طرف او چپ طرف څوک چې دي
هغه سپنیت کې راولای پاغه باندې سلام چې السلام علیکم معنا دغه مخلوقات چې د الله تعالی نیکان بندگان ملایکی دي انسان یو طرف ته بل طرف ته یا مونږ کوون کې دي نو پاغه باندې دغه سلام ویل دی او سلام د سلامتی دعا ده ا دې وجنه چې په عام مانځه کې دوه طرف ته سلام دی نو جنازه کې هم دوه طرف ته سلام دی چې یو طرف ته انسان وي بل طرف ته انسانانی چې په ټول باندې سلام ویل شي دا بل ورځ پیغام د لاري پوښتنه کوي چې د قران کریم تلاوت کله چې هغه کیږي نو په دې کې اعوذ بالله ویل بسم الله ویل دا سنت دی که فرض نو جواب دا دی چې بسم الله ویل د قران کریم د تلاوت وخت کې بسم الله ویل دا سنت دی خو هر چې تعوذ دی اعوذ بالله ویل دی نو په هغه کې د علماء اختلاف شته دی اکثر علما چې دا سنت دی که چا ونه ویل ګناهګار نه دی خو ځینې علما وایي چې دا فرض دی ځکه قران کریم کې الله تعالی فرمای فاذا قرات القران فاستعذ بالله کله چې ته د قران کریم تلاوت کولې نو اعوذ بالله ویوه د شیطان نه پر افسر پناه یو غواړه نو الله تعالی امر کړی دی دې وجنه په نګام له پکارې چې کله تلاوت کوي چې اعوذ بالله وی چې الله د شیطان د وسوسو نه پناه ورکي ځکه تلاوت یو ډیر خیر کار دی ډیر اجر او ثواب ملويږي شیطان کوشش کوي چې انسان مصروف کړي نور مشکلات پیدا کړي نو دې وجنه باندې له پکار دی چې کله تلاوت کوي اعوذ بالله وی چې شیطان د شرونو وسوسو نه بچي پیغام دلار د برور پوښتنه کوي که څوک د مور پلار نه همیشه د پاره دعاګانې اغستلی خدمت یې کړی خو په آخري وخت کې مور داسې خیر ورته وکړي چې د خپلې سینې شده میم در بخلی نه دي نو رب به دغه انسان سره وي څه معامله کوي نو جواب دا دی چې رب العزت عادل ذات دی د مور او پلار خدمت کول او خاص کر په دې کې د مور چې هغه عاجز او په بچو باندې ډیر خفه کیږي هم ډیر خدمت یې ول هم کړی نو د هغې سر ډیر اوپایي احسان او ښه اخلاق او د هغې خدمت کول پکار دي دې سره سره کله مور چې د کله کله لږه زړه غوسه کیږي هم په قاریږي هم نو کله کله خیری هم د هغې د خولې نه وځي له دې وجه نه میندو ته پکار دي چې هغې صبر او حوصله پیدا کړي او خپل ځان او یا خپلو بچو ته خیری ونه کړي حدیث کې راځي رسول سلم فرمایي تاسو خپلو بچو مالونو ته خیری مه کوئ اسې نه کله کله یو داسې ساعت دی چې الله رب العزت ته څوک په هغې کې دعا یا خیری کوي نو هغه دواره قبلوي نو هسې نه چې دغه ساعت برابر نه شي بیا به وروسته پښیمانه وي نو میندو له پکار دي چې صبر حوصله پیدا کړي خپلو بچو ته خیری نه کوي د خیرو په ځای باندې د هغې دپاره د هدایت او د کامیابۍ دعا وکړي خو دې سره کوم زوی لور چې مور ته پکار شوی او داسې خیری ورته کړي دي نو پکار ده چې بیرته مور راضي کړي خوشحاله کړي او بیرته دغه مور ته دعا وکړي د رب نه له بخنه وغواړي انشاءالله چې په دې سره به رب العزت دغه کومې خیری چې د هغې د خولې نه راوتلي دي هغه به بیرته لرې کړي پد بهتې لرې کړي خو د هغې سره د مور او پلار خیری چې دي هغه ګوره قبلیدونکي دي انسان له پکار دي چې د مور او پلار د خیرو نه ځان وساتي او بلکې د هغې دعاګانې هم قبلیدونکي دي نو داسې کارونه وکړي چې مور او پلار ورته دعاګانې وکړي دا بل ورو پوښتنه کوي د بدل واده چې هغې ته شعار وایي څه حکم لري او د زموږ وطن کې مطلق رواج دی څوک څه وکړي نو جواب دا دی چې شعار چې د بدل واده ته ویل کېدی شي نو شریعت دا غینه منع کړې ده شعار د بخاري روایت دی چې نهى رسول الله عن الشعار رسول الله د دې نه منع کړې ده څوک چې د بدل واده وکړي نو بدل واده شریعت حرام کړی دی په کار نه دی ناجایز دی خو بیا دا چې که مثلا شوی او یادا چې پیغه کې مهر مون قرق لشي نو دغه شعار دی کنه دی د علماء په اختلاف دی خو دا معنی دا چې کدا مهر په مقرر شو دا کارو شو نو صرف د جواز مرسته چې جایز کی کنه جایز کیږي خو بل طرف ته یو مشتبه چیز او دا چې ډیر مصائب مشکلات دغه نه پیدا کیږي مسلمانان له پکاري چې دغه نه ځان وساتي به دغه شعار چې کله یو زنانه د بل زنانه په مقابل کې ګرځوري چې دا راکه دا در کومه کدا نه کدا در کومه نو دا قسم شغار چې دی به حرام دی به جایز نه ده دا ابو داود حدیث دی چې د معاویر زونه زمانه کې چا په دې طریقه باندې واده کړو چې یو سړی د بل سړی خور یا لور وغه دی په نکاح کړي وو او مهر مقرر کړي وو معاویر زونه دا غي ترمن جدایی را وصله او چې دې نه پیغام سره منع کړی ده نو په کار چې مسلمانان د دین ځان وساتي او په ځا طریقه باندې ځانه چې د اصل بنده آزاد الله پیدا کړی کناری نه وک زنانه ده نو په کار ده چې د زنانه د زنانه قیمتونه ګرځولې شي هغه مال نه ده بلکې آزاد ده او دغه مهر چې ده هغه ته د اکرام او د عزت په ډول باندې ورکول کیږي نو دا قسم ودونه چې ده په کار چې مسلمانان دغه نه ځانو ساتي
او دغه اشتباهات او یاد اغینه چې کوم فسادونه په ټولنه کې موجودیږي چې ډیر خلک یې پیژني چې کله دا معاملات کړي نو د هغې مخنیوی هم دا دی چې خلک د دغه نه ځان وساتي. دا بلورو پوښتنه کوي، یو پوښتنه دا چې په جهر سره ذکر کول څرنګه دي؟ نو جواب یې دا دی چې ذکرونه قسمه قسم دي. ځینې ذکرونه داسې دي چې شریعت کې د هغې د جهر امر شوی دی، مثلا اذان ذکر دی، اقامت ذکر دی، د ځینې کې امر دا چې دا په زور را سره ویوه، نو د ځینې کې په جهر سره دی. دارنګې کله کې امام سلام وګرځي او د سلام نه را وګرځي او اللهم انت السلام ومنک السلام یا یو څه نور کلماته چې حدیث کې راغلي دا په زور سره وچ خلک یې واوري او یا الله اکبر وچ وروسته خلک یې واوري چې مونږ خلاص او سلام وګرځېده، نو دا قسم جهر جایز دی. یو دا قسم جهر دی چې څه خلک ناسي په زور سره ټوله په زور سره ذکر شروع کړي او یا دا چې په شریکه ټولنیز شکر باندې هغه ذکرونه شروع کړي دي، لا اله الا په شریکه سره وایي او بیا الله اکبر په شریکه سره وایي، نو دغه چې د رسول سلم او د صحابو نه کم نقل نه دي، دغه بدعت طریقې دي، هغې نه ځان ساتل پکار دي. دارنګې د غټ اختر د عرفې د ورځې نه د عرفې د سبا نه تر د رسمې ورځې مازدیګره پورې په فرض مانځه پسې وروسته الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد دا هم ذکر دی او دا په جهر سره دی، دا هم په مسم په جهر سره ویلی دی. او دارنګې د غټ اختر میاشت چې کله راوخیږي د لسمې ورځې پورې ذکر مطلق چې هغه د ورځې په هر حالت کې که سړی ولاړ وي که ناسي که رواني بازار کې که جومات کې چې په زور سره ذکر کوي، نو دغه ذکر مطلق دی او دغه هم په جهر سره سنت دی، دغه سنت دی. او دې نه علاوه دا نور ذکرونه چې دی په کار چې انسان یې په داسې اندازه باندې وو چې خپل ځان ته اوري نور خلک هم په تکلیف نه کوي او په هغې کې ریاکاري رانه شي، نو غوره دا چې هغه په پټه سره وویلی شي او په جهر سره د رسول سلم نه چې کوم ځایونو کې نقل نه دي نو په هغې کې جهر کول بیا بدعت شمارل کیږي. دا ورور بله پوښتنه کوي چې یا محمد ویل څنګه دي؟ نو جواب دا دی چې یا محمد دا یا چې دا د عربۍ کلمه چې معنی یې د ادعو آواز کول او بلله، نو محمد صلی الله علیه وسلم چې دی د الله پیغمبر او په ټولو پیغمبرانو بلکې په ټولو انسانانو کې بهتره پیغمبر، الله ډیر عزت ورکړی دی او هر مانځه ته چې اذان کیږي نو په اذان کې د هغې د رسالت شهادت ورکول کیږي. او دارنګې همدغه رسول سلم چې کله څوک اذان واوري بیا د هغې نه وروسته دغه دعا چې اللهم رب هذه دعوتي دامه دا وایي، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغې لپاره په قیامت کې زما شفاعت واجب شه. دغه رسول سلم چې الله تعالی د انسانانو د هدایت دپاره داسې پیغمبر رالیږلی چې د هغې نه وروسته انسانان دي او که پیران دي تر قیامته پورې د ټولو لپاره پیغمبر دی او ټولو خلکو باندې لازمي ده چې د هغې اطاعت وکړي، په هغې باندې ایمان راوړي، د هغې سره محبت وکړي، په هغې باندې درود ووایي. خو د هغې سره دا ځینې ویناګانې کول چې یا محمد او یا داسې اوازونه کول او دا عقیده ساتل چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم آواز اوري یا ما سره کومک او مرسته کوي او یا چا باندې تکلیف مصیبت راشي په ځای دې چې الله ته چغه ووایي یا الله چې ما د مصیبت نه بچ کړي تکلیف مې بچ کړي د هغه ځای باندې یا محمد دا چغه ووایي، نو که دغه انسان دا عقیده چې په دې سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرېږي او یا ما سره کومک کولی شي که دا عقیده ساتي نو په دې سره دغه انسان کافر کیږي، ځکه د الله نه سوا بل چاته دغه چغې وال دا شرک دی. قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي قل انا ادعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على اعقابنا بعد اذ هدانا الله. یا پیغمبر خلکو ته ویوه چې موږ د الله نه آیا موږ د الله نه سوا بل هغه چاته چغې وو هغې ته را مدد شو وو هغې ته وازونه وکړو چې هغه نه چاته ضرر رسولی شي نه چاته پیاده رسولی شي. او دارنګه قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي ومن اضل مما يدعو من دون الله من لا يستجيب له يوم القيامه، څوک د غټ ګمراه د هغه چانه چې د الله نه سوا هغه چاته وازونه چغې کوي چې تر قیامت پورې د هغې اواز اورېدلی نشي، قبرولی نشي، څه ورکولی نشي. نو محمد صلی الله علیه وسلم د الله تعالی پیغمبر غوره انسان، خو انسانو الله تعالی دنیا ته د هدایت لپاره لګلی و دیني خلکو ته رسولی دی، بیا وپات شوی دی. بدن چې دی هغه په قبر کې په مدینه منوره کې په خپل قبر کې دی او روح چې دی هغه رفیق الله تعالی تعالی اوچت کړی دی، په غیو باندې پیږي نه، د چا سره کومک او مدد کولی نشي. دې وجه نه هغې ته دا چغه ویل دا کله شیر ګرځي او کله که څوک د هغې دغه عقیده نه ساتي نو بیا یو بدعت او ناروا عمل دی. دې وجه نه دا قسم اوازونه کول پکار نه دي، بلکې په مانځه کې چې رسول الله سلام صحابو ته تشهد خودلی و نو په هغې کې دا چې السلام علیک ایها النبی و رحمت الله، نو ایها النبی دا هم صیغه د خطاب ده. خو کله چې رسول سلام پاس شو نو عبدالله بن مسعود رضی الله عنه وایي چې ډېر صحابه و د هغې نه وروسته د ایها النبی په ځای باندې داسې ویل چې السلام علی النبی، د الله تعالی په پیغمبر دې سلامي
او د خطاب لفظ یو تنه استعمالو، نو دی وجنه دا قسم الفاظ استعمالول خنه دی، کله شیر ګرځي او کله یو بدعت نارواح عمل ګرځي. مسلمان په کاری چې داغه نه ځانو ساتي، داغه په زبانه چې یا محمد وای دسی وچ اللهم صلی علی محمد، او یادا چې رسول سلام باندې سلامی پاغه باندې سلام وای، پاغه باندې درود وای، دارنګ داغه لپاره د رحمت او د خیر دعا وکي، د شاندیو کې په زیاده چې د سي چغه کوي چې پاغه سره د دین نه وزي یا یو ناروا حرام عمل کوي، داغه په زبانه دی پر رسول سلام باندې درود وای، پاغه باندې سلام وای، چې الله تعالی اجر ورکي ثواب ورکي، د الله تعالی حمد او ثنا دی وای چې ساي وځه حاصل شي. ناصرور ور پختنه کوي و یو قران کریم زین حروف دي چې داغه ترمن جدایی من تاګرانه ده په لپازو کې، لکه تا طاشلو درنګ نور الفاظ، نو وي څنګه ولې شو چې هدي حروف ترمن جدایی راولو؟ نو محترم اوروره، اسانه طریقه ده چې قاری شپ تکینی او دا ټکی تاته ځانته ځانته داغه مخرجونه او طریقه ده ده هغه ته دروخی چې د الفاظ کم زین ویل کیږي څنګه ویل کیږي، او درنګ پرادو کې هم د منار ادونه هم دا تجوید طریقې او داغه حروف او داغه مخرجونه هغه دا کیږي، نو که هغه ته وکی دوم خده او نو ټول نو به تر دا چې کوم قاری سی به جمعات کی هغه ته ورشي چې دغه پټه سپاره چې حروف کې لیکل شوی دي هغه ته ځان ته ځان ته داغه مخرجونه طریقه چې څنګه دا کیږي هغه ته پیژندې، نو دغه اسانه طریقه ده په دغه تدریب سره چې خپل ته عملی طریقه باندې استاد ته وایو ته تعلیم ځکه په دغه طریقه سره په اسانه سره جدایی راوصل شي. دا به پختنه کوي چې کله څوک په مانځه کې الحمدلله وای، معنا کله چې سبحانک اللهم وای نو خو وروسته چې صورت شروع کوي الحمدلله دغه نه مخکې بسم الله ویل شته، خو کله که الحمدلله خلاص کی او وروسته بل صورت شروع کوي نو بیا به هم ورسره بسم الله وای کنه بیا بسم الله نشته، نو جواب ده چې هر کله چې نوې صورت شروع کیږي په کار چې په اول سر کې بسم الله ویل شي، ځکه قران کریم کې چې الله تعالی داسې صورتونه را لګلي په غیر د سورې توبې نه د ټولو پاور سر کې بسم الله لیکل شوې ده، او بیا د علماو اختلاف پکشته چې دا د هر صورت نه جز دیو کنه، خو په دې باندې اتفاق ده چې بسم الله د قران کریم یو آیات ده، او د ابن عباس رضی الله حدیثه چې په مسام با یو صورت جدایی د بل صورت تر هغه پورې نه پیژندله چې بسم الله په نازله شوله، نو د هر صورت په اوله کې الله تعالی بسم الله را لګلی ده چې د صورتونو جدایی په هغه سره راځي او پیژندل کېږي چې نو صورت شروع شو. دې وجنه کړه چې څوک الحمدلله صورت فاتحه خلاص کی او ورسه روسته قل هو الله احد یا بر صورت شروع کوي، نو په کار چې بسم الله وای خدا سنت او مستحب طریقه ده، که چانه پاد شو ګونګار نه دی مونږ کیږي، خو سنت او مستحب ده ده چې هغه وای زکه قران کریم کې لیکل شوی ده، او کله چې څوک تلاوت کوي هغه هم وای، نو په مانځه کې هم په کار چې هغه ویل شي. اخر پښتنه کړی دی یو پښتنه ده ده چې څوک دو رکعت نه پل مونږ کی یا درود وای او ثواب مرتو بخی دا څنګه ده؟ نو جواب دا ده چې د عبادت محضه لکه مونږ او یا مثلا د قران کریم تلاوت شو یا درود شو چې دا څوک یو به ثواب بل چاته بخی، په دې کې د علماو اختلاف شته ده، ځکه د رسول سلام نه نقل ندی چې چاته ویل چې ته مونږ کو ثواب چاته وبخه، دا رنګ رسول سلام قران کریم ختم یا تلاوت نه کړ چې ثواب چاته وبخی، ا که څوک تلاوت وکي مونږ کی یا درود وای دا غین روسته خپلوان او ته مور او پلار ته نور خپلوان ته دعاګانې کوي، نو دعا هغه نقل ده د رسول الله نقل ده مؤمنانو لپاره بخنه وختلی ده. قران کې الله تعالی فرمای ولذین جاءوا من بعدهم یقولون ربنا اغفر لنا ولإخوان الذين سبقونا بالإيمان، الله مؤمنان دغه خلق دي چې دای دا دعاګانې غواړي چې ربا موږ چې مخکې مؤمنان تیر شوی دي هغه ته تبخنه وکي، نو چې عبادت وکي او به د مور او پلار او خپلوان لپاره دعا کوي دا غوړه چیز دي، خدا چې مونږو کې ثواب یې غیته وبخي یا درود او یا قرآن کریم تلاوت، نو د علماو اختلاف پکې شته ځینې وایي چې ثواب رسیږي، خدا چې د رسول سلام نقل نه ده، نو په کار چې رسول سلام کوم څیزونه نقل دي په هغه طریقه باندې موږ په هغه باندې عمل وکړو. یو حدیث کې راځي بخاری حدیث دی عائشه رضی الله عنها وایي زما په سر درد و، نو ما آواز وکړ چې د سر درد ده، نو په امام سمته ویل چې ولې خپه زما نه مخکې مړه شولې، نو زه به تا ته غسل درکم او زه به تا لپاره دعا غواړم، ته ما سمته دان دی چې بسانه قران کریم ختم کما د بستا لپاره منځونه کوم، نه دا یو تیری بستا لپاره دعا غواړم، نو دی وجنه دعا وختل غوړه چیز دی. او رسول سلام فرمای کله چې انسان مړ شي داغه عمل قطع کیږي بندیږي الا من ثلاث، مگر درې څو ثواب تر رسیږي، یو پاره کې دا چې اولدون صالح یدعو له چې نه کان بچی دري او غیر دعاګانې کوي،
پیغمبر صاحب حدیث کې سیم دی راغلی چې منځ له وکی د قران کریم تلاوت له وکی نه بلکې دا وای چې یدعو له د مور او پلار د پاره دعا غواړي. نو چې څوک مړی نیکان بچی هغه بچی دی چې د مور او پلار د پاره دعاګانې غواړي، نو د مور او پلار لپاره دعاګانې غواړه. دارنګ کوی جمعات هغه باندې ولا شي یا قران کریم چې هغه واخلې او خلکو ته ورکړي چې په هغه تلاوتونه کوي، نو دا صدقه جاریه دی، به دغه ثواب رسیږي. د خور بل پختنه کله چې سر کې څه قسم کلیپونه دي چې هغه زنانه کیدی، نو دا اخته شاته راغونډیږي او جګونته کې ودریږي، نو دا جایز دی زینت ده کنه دا ناجایز دی؟ نو جواب دا دی چې دغه سیزونه چې د زنانه یو دا چې د خاون سره په کور داخل کی، نو هغه ته کدا قسم ډول کوي دغه ډول چیزونه کوي سر کې یا غوګونو کې یو څوبل صدا چیزونه کوي، نو دا پروانه کوي چې خپل خاون ته ډول ډال کوي. خو صرف دا چې اختو پورې در بل چا اختو وتړي، نو شریعت دا غې نه منع کړی ده چې خپل اختو پورې در بل چا اختو وتړي، خپل اخته ډولې ښکارې کې وګدي کې، دا شریعت دا غې نه منع کړی ده. خو بیا که دا شان ځنې د سیزونه چې سر کې کیدی او هغه دا چې بازار ته یا خار ته راوځي او کلی ته راوځي او پلار باندې واني او خلکو ته په بل شکل کې خیره کیږي او خلکو نظر ځان ته جذب کوي، نو دا بیا په کار نه ده. دې وجه نه عطر لګول، چې عطر لګول عموما جایز دي، خو کله که زنانه عطر ولګي او بازار ته راوځي چې د خلکو نظر بیا ځان ته راړي، خلکو ته ګوري، نو دې وجه نه پیغمبر صاحب فرمایي چې کومه زنانه عطر ولګي او بازار ته راوځي دا زیناکار ده، زیناکار ده. نو دا شان کارونه چې زنانه که یو د خلکو توجه ځان ته راړي، نو هغه که په سر کې چې شک دی او که بل څه کوي، هغه بیا په کار نه دي. دا به ور پوښتنه کوي چې ځینې خلک چې یوازې کله جمع ته ودرېږي نو پګړۍ په سر کوي، نو یوازې جمع دپاره پګړۍ خاص کول دا څرنګه دي؟ نو جواب دا دی چې پګړۍ ډول ډال دی، یو عزت دی. رسول سلام پګړۍ کله کله وهلې ده، په سر کړی ده، جایز کار دی. د عربانو عادت و دا یو ډول سینګار دی، د سړو خیسواله دی، خو د منځه دپاره خاص کول او ځینې خلک دا چې جمعات وي او پګړۍ او پاغې باندې خولۍ او پاغې باندې پکړۍ تړلي او کله چې جمعې ته راشي هغه سر کې بیا چیز بیرته هلته کیږي، نو دا شانې عمل کول او په دې کې بیا دا ګڼل چې دې کې ثواب زیاتیږي. دا پکړۍ په باره کې چې مونږ ثواب پرې زیاتیږي، دا ټول احادیث ضعیف دي، هیڅ اعتبار ورنشته دی. د رسول سلم دا نقل نه دی چې هغه د مانځه په وخت کې پکړۍ په سر کړې او د هغې نه په غیر لري کړې ده. دې وجه نه دا شانې عمل چې څوک کوي دا په دین باندې پوه نه دی. دغه عمل یې د تخصیص چې یوازې د مانځه په وخت کې پکړۍ په سر کوي، پکړۍ وهي او بیا نور وخت کې نه وایي، دا در رسول سلام د سنت نه خلاف عمل دی. که پګړی وې په هر وخت کې وو او کني وې د منځ په وخت کې ضروری نه ده، نه لازمی ده، نه دغه لپاره خاص په شریعت کې څمر راغلی چې د منځ په وخت کې وو. دې وجنه غیسه خاص کوله به کڅو ک پاګی کې ثواب غني تخصیص کې به بدعت ګرځي. دا ورور بل پښتنه کوي چې دعای قنوت کې الله اکبر ویل شته که نشته ده؟ نو دعای قنوت کې الله اکبر د پیغمبر څخه کم دعای قنوت نقل ده. نو یو قنوت نازله ده چې کله به مسلمانان ته تکلیف وو یا کافران نیول یا نور سختګانی وي، نو پیغمبر هم د پرز منځ کې چې د رکوع تبخکته شو بیا به د رکوع نه جګ شو، نو سمع الله لمن حمیده چې وی ویل به د مسلمانانو لپاره دعا وختره په کافرانو باندې بلانات یو او دغه ته قنوت نازله وای. نو په دغه کې سمع الله لمن حمیده ویل شوی ده، د رسول سم نه پکې تکبیر نقل نه ده. دا نور قنوتونه چې د بیت روح کې څو قنوت وای، نو د رسول سلام نه دا چې هغه وی تر کړی دي، خو قنوت پکې چې هر وخت کې قنوت پکې ویل کیږي او یا دا چې کم قنوت ویل ده او په هغه کې لاسونه جکړی دي او یا دا چې الله اکبر پکې ویل ده، دا الله اکبر ویل د رسول سلم کې ثابت نه دي. خو د عمر رضی الله عنه نقل دي چې هغه د سبا منځ کې قنوت نازله ویل او په هغه کې الله اکبر وکړ. نو یو روایت د بیحقی کې شته ده، سند علی ملا تلاته چې سند څنګه ده، خو معنا د رسول سلم نه ثابت نه دي چې هغه په ویترو کې آخر رکعت کې چې کله سمع الله لمن حمده ویلې چې درکونه مخ کې چې د یواجه د قنوت د پاره تکبیر وکي، دا غي نه ثابت نه دي. دا بل ورو پیغام لري پښتنه کوي چې څوک مسافر شي نو څو ورځې به مسافرانه مونږ کوي او که زنانه د پلار کړه لاړ شي یا ته مسافرانه مونږ کوي کده مقیمه. نو جواب دا چې سړی مسافر شه، نو کله چې دا مسافر حساب شه دا به مسافرانه مونږ کوي، څو رکعات مونږ به دوه رکعات کوي پرځې مونږ تر دې پورې چې بیرته مقیم شو بیانې. خدا که یو سړی زیاته لاړ شي ولته وسیږي، نو څونه موده کلته وسیږي هغه به بیا پوره مونږ کوي او که دا غي نه کم او کم مونږ بکې. د علماء اختلاف پکې شته، څوک 15 ورځې، څوک 10 ورځې، او څوک وایي چې عرب کې دا چې سړی خپل یو ځای وطن ګرځولې نه هغه مسافر دی، نو مسافرانه مونږ کوي. د رسول سلام چې کله د کور نه وتلې دي سفرونه کې دي غزاګان ته تللې دي
نو هغه ټول په سفر کې چې د سفر په موده کې هغه د څلور رکاته په زبانې دو رکاته مونځ کړی دی، نو که څوک دا شانتي وکړي هغه کولی شي، ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه نقل نه دی چې په سفر باندې وتلی دی کوم ځای کې کا پوره مونځ هغه کړی دی، بلکې هغه قصر کړی دی. او زنانه چې د پلار کړه لاړه شي نو هلته دا مسافره نه شمارل کیږي، د دې وجه نه د پلار کور د هغې کور دی. په دغه کور کې که پلار یې وپات شي، مور یې وپات شي، دې هم پکې برخه شته دی، نو دې وجه نه دا یو قسم ملک د هغې دی، نو دې وجه نه دا هلته مسافر نه شمارل کیږي، دا بلته پوره مونځ کوي. دا بلور پوښتنه کوي چې که چا اودس نه وي او دو منځونه په جمع سره په غیر د اودس نه کړي دي، دغه منځونه قبلی که نه؟ نو جواب دا چې نه، په غیر د اودس نه منځونه نه قبلیږي، او دغه منځونه به دغه انسان بیرته د هغې قضایي راوړي، دغه منځونه نه شوي. ځکه حدیث کې رسول الله فرمایي لا يقبل الله صلاة بغیر طهور، الله تعالی په غیر د پاکۍ او د اودس نه منځ نه قبلوي. نو دغه منځونه چې چا په یېره سره کې ګمان یې دا چې اودس لري او منځونه یې کړي دي، دغه منځونه قبول شوي نه دي، شوي نه دي، ځکه اودس یې نه لاره. نو دغه انسان چې ایر شوي دي په یېره سره کې دي ګناهګار نه دی، خو اوس چې ورپه یاد شو چې اودس یې نه و منځونه یې کړي دي، نو اودس یې وکړي او د واره دې قضایي راوړي. ادې ورور بله پوښتنه چې د چا نه منځ قضا شوی څه وخت قضایي راوګرځي؟ نو جواب دا چې د واره چې فرصت پیدا کړي انتظار دې کې نه کوي. ځینې خلک دا ګمان کوي چې د ماسخوی منځ قضا شوی د ماسخوی منځ سره قضایي راوړي، که د ماخوستن د ماخوستن سره، هغه وخت انتظار کوي. دا د رسول سم د حدیثونو خلاف دی، بلکې رسول سم فرمایي من نام عن صلاة او نسيها فليصليها اذا ذكرها فان ذلك وقتها. وای کله که څوک اوده پاتې شوی یا یېرو دی ورپه یاد شلو، نو د واره دې مونځ وکړي چې مونځ یېر شوی دی، د واره چې ورپه یاد شو د واره دې اودس وکړي مونځ وکړي، همدقې وخت دی. د دې وجه نه کله که د چا د ماخوستن منځ قضا شوی دی، سبا راختلی دی یا غرمه راختلی دی، دغه وخت کې ورپه یاد شه، نو همدقې وخت کې د اودس وکړي او قضایي دې راوړي. دا انتظار دې نه کوي چې کله بیا وکړم یا ماخوستن وکړم، نه، هم چې ورپه یاد شلو په مثلا مو همدقې وخت کې دی وکړي، همدقې وخت دی. د پیغام د لارې دبلور پوښتنه کوي چې د زوی نومونو معنا وایي څه ده؟ آدم علیه السلام، آدم، ابراهیم، شعیب، هارون، هود او دارنګ عمران، لوط او اسماعیل علیه السلام، د دې نومونو معنا څه ده؟ نو دا نومونه ځینې عربي دي او ځینې عجمي دي. د ټولو معنا چې سړی څنګه معنا ده، نو دا د هر هغه لغتونو پیژندل پکار دي. خو علما د ځینو نومونو معنا کوي چې آدم د ادومت نه غسله شوی دی، غنم رنګ ته ویل کېدی شي، خاورین رنګ او غنم رنګ. او ابراهیم چې ده، دا ځینې علما معنا کوي چې اب رحیم معنی مهربان پلار. او شعیب شعب نه کې واخلې څانګو ته ویل کېدی شي. او هود که د هیات نه واخلې عمران. نو دا نومونه چې دي د ټولو معنا پیژندل. یا اسماعیل علیه السلام چې عبراني نوم دی وایي چې معنا عبدالله. نخور پوښتنه کوي چې په مور باندې بعدي بواسیر دی، وایي کله مانځه ته ودرېږي شک پیدا شي چې اودس خو یې مات نه وي، نو بیرته اودس نوی تازهګي که نه شک وغورځي؟ نو جواب دا دی کله چې اودس کړی دی او یقیني هغې ته د هوا د خارجېدلو یا د بل د اودس ماتې معلومات نه شوې، نو په شکونو شکونو باندې دې مونځ خطا کوي نه. رسول سلام فرمایي و شیطان کله انسانانو ته وسوسې اچوي، نو کله که ستاسو په زړه کې څه اشکال راغی، نو تاسو مونځ نه واپس کیږئ مه تر دې پورې چې تاسو څه بدبویي محسوسه کړی نه او یا هم څه اواز اورېدلی نه. نو کله که چا څه اواز اورو چې هوا ته خارج شو، اواز یې وکړه یا بی محسوس کړي، نو معنی دا چې هوا ته خارج شو دی او بی وکړه یا اواز را واورېده، نو معنی یقین حاصل چې اودس مات دی. خو کاز شیطان، نو کله کله شیطان د انسان پورونو کې اسې پوکي غونډه کې په دې خاطر باندې چاغه شکر واچي، نو انسان په کار نه شکونه سي لار شي، د شیطان وسوسې دی غوړ چې انسان شکونه کوي. مسلمان کله چې یو څه علم او یقین ته حاصل شي، به په شکونه شکونه سي ګرځي نه، بس اعوذ بالله دی وای چې الله د شیطان د شرونو وسوسو نه بچو ساتي، او تر څو پورې چې یقیني او داس مات شوی نه، په شکونه باندې بیرته مونږ ماتاینه، بس دا په خپل او داس باندې دی مونږ دې تکمیل کی. دا خوربل پښتنه کوي چې سورته کهف نجومې فورز باندې ټول ورځ کې انسان ویل شي ثواب لري کنا چې د جمعې د منځنه مخکې ویل شي. نو جواب دا چې سورته کهف په کار چې د سبا د ټیم نو ویل شي د جمعې د منځنه مخکې، ځکه اکثر احکام د جمعې چې کم دغدي هغه پرې مخکې ټیم باندې، خو کله کچانه پاتې شو او روس یې هم یو، نو ورځ او شپه یو د بل د پاره خلیفه دی، یو امر چې چانه پاتې شوی په بل وخت کې وکړه نیک عمل دی، هم الله تعالی اجر او ثواب ورکوي. دا بل ورته پیغام لري پوښتنه کوي که څوک داسې خبرې وکړي چې په هغې سره د انسان اودس مات شي، نو یوازې اودس یې مات شي که غسل پرې هم لازمیږي؟ معنی کله که څوک د شهوت خبرې یو ځینې خبرې د خپلې بی سره یا چا سره وکړي، په هغې سره شهوت پیدا شي او د انسان نه څه خارج شي، نو اودس خو یې مات شي خو غسل پرې هم لازمیږي که نه؟ نو جواب دا ده چې دغه اوبه چې د انسان نه خارجېږي، دغه یو
ته مدی ویل کېدی شي چې شهوت د وجه نه د انسان نه څه سپین غونده کې اوبه خارج شي خو د هغې سره ټوپ غونده کې دا څیزونه نه وي. نو دغه اوبو سره په سړي باندې غسل نه لازمیږي، صرف اوداس یې مات شو د غذې به وینځي او که جامې ته رسېدلي هغه به وینځي، اوداس به نوی کوي او غسل پرې لازمي نه دي. خو کله که د انسان دا خبرې مبرې یا د څریدلو نه هغې شهوت جګ شي او د هغې نه منی خارج شي، مدي چې دغه ټینګې اوبه دي او د انسان نه د شهوت د وجه نه چې هغه یو ټوپ غونده کېم لري چې په دې سره خارج شي، نو که منی خارج شوي په دغه انسان باندې غسل هم لازم دي. او کمزګینې چې دغه دي چې کار چې هغه انسان وینځي خو غسل په دې انسان باندې لازمي دي چې هغه غسل وکړي، ځکه په دې سره هغه جنوب شمارل کېږي. خو که منی ته خارج شوي نو صرف هغه سپین شان اوبه وي نری غونده کې، نو هغه چې دی په هغې باندې یوازې اودس ماتیږي، او کوم ځای چې بېلمازه شوي هغه به وینځي، هغه لازمي دي او غسل پرې لازمي نه دي. دا بلور پیغام لري پوښتنه کوي چې خلک داسې وایي چې مور او پلار د چا نه ناراضه شي نو الله تعالی ته هم ناراضه کیږي. وایي کله که انسان د الله تعالی اوامر ټول په ځای باندې کوي، د هغې اطاعت کوي، او بیا مور او پلار کې د څوک لږ خفه شي نو الله هم په هغې باندې ناراضه کیږي. حالانکه دا چې د انسان د الله تعالی ټول اوامر منلو اطاعت یې کړی دی. نو جواب دا دی چې د انسان چې مور او پلار خفه کړل نو د الله تعالی ټول اوامر او اطاعت یې نه کړی، بلکه الله تعالی په دې باندې امر کړی چې وبیل والدین احسان، د مور او پلار سره احسان وکړه. اولا تقل لهم او پی ناغې ته د خفګان خبره مه کوه. نو کله چې تا مور او پلار د خفګان خبره وکړه، تا د الله تعالی اوامر په ځای کړي نه دي، د هغې نه دې خلاف کړی دی. د دې وجې نه چې مور او پلار ته په غوسه باندې شو نو ناراضه شروع نو الله هم دنه ناراضه کیږي. نو دې وجې نه انسان دانه و چې ما نور هر څه اوامر د الله تعالی په ځای کړي دي، هر څه مې کړي دي، یوازې که مور رانه خفه شوه نو د الله د حکم خلاف نه دی، کله هغه مې څه مات کړي نه دي. نه مور او پلار که هغه دې په ناحقه سره وازارول، هغې ته د خفګان خبره وکړه، په د ګناه نه علاوه په نورو کارونو کې د هغې اطاعت یې ونه کړه، نو دا د الله ربالعزت اوامر تاثر ته نه دي رسولي. ځکه الله تعالی ته دا امر کړی چې د مور او پلار سره احسان وکړه، د هغې خدمت وکړه، هغې ته د خفګان خبرې مه کوه، او تا چې دا کارونه وکړه چې مور او پلار دې خفه کړه، نو د الله د ابنه سره غلامانه کړې ده. نو دې وجه نه چې مور او پلار دنه خفه شو، الله هم دره بې همه ناراضه کېږي او خفه کېږي. والسلام علیکم ورحمتالله وبرکاتو. لمنار راډیو.